آداب ډیر لوی الله تور خوښ دي. زبید خاتون په بابت کې به تاسو اورېدلی وي چې مکې مکرمه کې د اوبو قلت و مشقت و مشکلات و بیا دې یو نهر له غرونو نه راکېنستلی و او هغه ته به نهر زبید خاتون ویل کېدل. ډیره نیکه پاکبازه زنانه وه چې کله وفات شوه نو چا تپوس ترېنه وکړو چې ای زبیده الله پاک څه معامله در سره وکړه؟ نو جواب کې ورته وایي الله زه وبخلم. جواب کې ورته وویل خوب لیدونکي ځکه بیا بخلې چې تا خو مخلوق خدا دپاره یو نهر کېنستلی و تږي انسانان تږي حیوانات تږي مارغان په هغې سره سیراب کېدل نو خامخا به الله تعالی جل شانو خواته قبول شوی وي او الله پاک به په دې جنت درکړی وي. نو دا په جواب کې ورته وایي چې نه الله په دې نه یم بخلی. وایي پسې یې وبخلی؟ وایي ما ته خو دا وویل شول چې که تا نیر کېنستلی دی نو د خزانو په پیسو د کېنستلی دی. سرکاری مال دولت په دې کې لګېدلی دی دې کې د ستا مال خو نه دی خرچ شوی. بس زه ویرېدلم ما ویل چې باز زما د دوزخ اعلان به کېږي او د عذابو طرف ته عذابونه به ما طرف ته متوجه کېږي چې په دې منځ کې راته وویل شول چې یوه نیکۍ د مونږ خواته شته قبوله نیکۍ هغه څه ده؟ جواب کې ورته وویل شول چې یوه ورځ اذان کېدلو سر نه د دوپټه را ښکته شوې وه نوړۍ دې برابره کړې وه وږې وې او خولې ته دې سمه وړونکې وه چې په دې ټیم کې الله اکبر الله اکبر جماعت نه اعلان وشو د الله تعالی جل جلاله امنولو بڑائی له وجه نه دی لقمه بیا دوباره په دسترخوان کې ښودله سر دې پټ کړلو لقمې خوړلو کې دې کوم تاخیر راغی او تا کوم ادب مظاهره دلته وکړه په دې ادب باندې مې ورځه وبخلې.